سلامونه دوستانو، زه یم عصمت خان. نن به موږ زده کړو چې څنګه پوټوشاپ کې خپل یا د بل چا د لباس یا کالو رنګ بدل کړو په داسې ډول سره. دوستانو که چیرې تاسو غواړئ د تصوير بګراونډ ختم کړئ نو د هغه په اړه موږ مخکې ویډیو اپلوډ کړې. که غواړئ چې وګورئ نو په ډیسکريبشن کې لينک پیدا کولی شئ. دوستانو که کوم وړانديز لري چې راتلونکي ویډیو باید شپاړوي نو حتمن یې په کمينټ کې ولیکئ او کوم مشتری لري هم یې ولیکئ. دوستانو کله چې مو پوټوشاپ خلاص کړئ نو فایل ته ولاړ شئ او په اوپن باندې کلیک وکړئ او اوس دلته هغه عکس انتخاب کړئ چې تاسو غواړئ ایډیټ یې کړئ. زه د هغه انتخاب کوم، دغسې عکس مې انتخاب کړئ. اوس راځو دوستانو نږدې راولو، ګورو یې ښه نږدې چې راولو نو دا به ډېر ګټور وي. اوس راځو دوستانو دلته کلیک وکړئ په دغه نشان باندې او دا ټکي په ټکي انتخاب کړئ، ټوله ټکي په ټکي انتخاب کړئ. کله چې مو دا کار مکمل کړ او ټوله شیرټ مو مکمل انتخاب کړ نو بیا به څنګه کوئ دوستانو، دغسې ټوله ما انتخاب کړئ، بیا به راسته کلیک وکړئ او بیا په میک سلیکشن باندې کلیک وکړئ، اوکې باندې کلیک وکړئ. اوس راځو دوستانو داسې ټول انتخاب شوی دی. اوس څه کوو، یو وار بیا پیټ کوو، بیا ګورو چې ټول انتخاب شوی دی. هو ټول انتخاب دی. اوس راځو لیر ته، لیر کې اجسټمنټ لیر ته راځو، په هیو سچوریشن باندې کلیک کوو، اوکې کلیک کوئ او دلته اوس تاسو کولی شئ رنګ یې بدل کړئ. تاسو څومره خوندور ټریک زده کوئ، ډېر خوندور دوستانو، هر ځای کارولی شئ او هر ځای کې د استعمال وړ دی. خو دوهمه طریقه ډېره اسانه ده، نو ویډیو تر پایه وګورئ. اوس راځو دوستانو دغه عکس موږ ذخیره کول غواړو نو راسئ فایل ته او په فایل کې ایکسپورټ پیدا کړئ. ایکسپورټ چیرې دی؟ دلته دی، دلته کلیک وکړئ او په دې ځای باندې کلیک وکړئ. زموږ عکس په ذخیره شي. دوهمه طریقه ډېره اسانه، راځئ دوستانو دلته کلیک وکړئ او دا داسې انتخاب کړئ، ډېر اسانه دوستانو. اوس لیر ته ولاړ شئ، نیو اجسټمنټ لیر ته او بیا هیو سچوریشن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته تاسو کولی شئ د شیټ رنګ مو بدل کړئ، دا خو ډېر اسانه و. که مو سر نه وي خلاص شوی یو ځل بیا یې تکرار کړئ، ویې ګورئ چې دا څنګه طریقه وه، ډېر اسانه و دوستانو. اوس یې بیا په هغه طریقه سره ذخیره کړئ، ایکسپورټ پیدا کړئ او ذخیره یې کړئ. نو دا اوس زموږ ویډیو دوستانو، تر بلې ویډیو پورې مو په بخښونکي الله تعالی سپارم او کوم پوښتنې چې لرئ، کوم وړاندیز لرئ نو په کمنټ کې وکړئ او چینل سبسکرایب کړئ.